د پاڼه ورځې د ناول ډیرو قدرمنو اوریدونکو سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. قدرمنو اوریدونکو، د پاڼه ورځې د ناول 11 او له درده ډکې برخې ته مو زه سمیع الله ایوبي هرکلی کوم. دا هم تاسې او دا هم د ناول 11مه برخه. امید لرم چې تر پایه پورې راسره واورئ. تصمیم مې ونیو چې خپله ورپسې ووځم او هغه کس پیدا کړم. په ډیرو ستونزو له کټه اوچته شوم او د دیوال په مرسته مې د وتو هڅه وکړه. پر بدن مې یوه لړزه واکمنه وه او د اوچتېدو توان مې نه درلود. هر څنګه چې و د تاخچې په څنډو مې لاسونه تکیه کړي وو. په ډیرو ستونزو مې وکړی شول ودرېږم. په کشېدو سره مې ځان تر وره پورې ورسوه. خو څومره د تأثر او خواشینۍ وړ ده چې له وره څخه مې یو ګام هم وړاندې وانخیستلی شو. هماغلته پر ځمکه راولوېدم. هوکې تر هغې ورځې مې پام نه و چې تر دې حده رنځوره او کمزورې شوې یمه. له مجبورۍ څخه مې د کوټې دیوال ته تکیه وکړه او غوښتل مې څوک خپلې مرستې ته راوغواړم. غږ مې هم هغه حد ته نه رسېده ځکه زما کوټه د انګړ په بله خوا کې وه. له بله پلوه د باغچې ونو هم له نظره پټه کړې ومه. هلته له پخلنځي او تشناب پرته د استوګنې نورې ودانۍ نه وې. تر څه موده وروسته مې د کوټې له مخې یوه خدمتګاره چې شاید د پخلي کار به یې ورسپارلی و تېره شوه. ما ورغږ کړل او مرسته مې ترې وغوښته. هغه یوه توره او چاغه ښځه وه. تر هغې ورځې پورې مې نه ولیدلې. په توند نظر یې راوکتل او ویې ویل زه کار لرم او راڅخه لرې شوه. دا منظره دومره بېرحمانه او کرکجنه وه چې په ما کې یو لوی ویر رامنځته کړ او اوښکې مې وبهېدلې. وروسته تر دې چې مې ښه ډېر وژړل، یو وخت مې ولیدل چې تر سترګو مې د اوښکو پر ځای خوناب بهیږي. د خدای درګاه ته مې لاسونه پورته کړل او له دغې بېعاطفې او بېرحمۍ ډلې څخه مې خپل غچ وغوښت. آخر بیخي مایوسه شومه. هوا هم یخه وه. د منې یوه میاشت تېره شوې وه، ساړه مې وشول. د خزندګانو په شان د لاسونو په مرسته په نس وڅکېدم. ځان مې تر خپل آرام ځای یا هم د مرګ او ناکامۍ بستر ته ورسوه او بېسده شوم. تر 1 ساعت وروسته چې لږ آرام مې کړی و، ویښه شومه. تیاره وه. څوک مې کوټې ته راننوت او ما ته یې غږ کړ. د رڼا غږ مې وپېژاند او مې ویل ته هم بې مینې او فاسده یې، پر ما بې رحمي او ستم کوي. رڼا قسم واخیست چې هیڅ ګناه نه لري او مشرې مېرمنې منع کړې ومه چې ما ته را نشي. که دلته راتلی چا به مشرې مېرمنې ته خبر ورکولی. ما ورته ویل ډېر ښه، ستا عذر مې ومانه، رانغله. هغې راته ویل له بده مرغه د هغې په راوستلو بریالی نه شومه. ما ورته وویل خیر دی، خو دا راته وایي چې ویې نه ویل چې زموږ له کوره څه خبر راوړی. رڼا وویل نه، ما ته یې هېڅ ونه ویل. هڅه مې وکړه څه ترې واورم خو ونه شول. ما ورته ویل ارزښت نه لري. وروسته مې ولیدل چې د وتلو په هڅه کې شوه. ما ورته ویل ولې دې داسې بیړه ده؟ رڼا راته ویل زه د شپې له تیاري څخه په کار اخیستو دلته راغلمه. ویرېږم راپسې رانشي او پوه نشي چې زه دلته یم. ما ورته ویل ښه نو لاړه شه، خو هیله کوم زما څراغ ولګوه او بیا لاړه شه. زما څراغ یې چې د تیلو یو خیرن څراغ ولګاوه. غوښتل یې لاړه شي. ما ورته وویل یوه بله هیله هم لرم. رڼا راته ویل څه هیله؟ ما ورته ویل هغه کاغذونه چې ما ته دې راکړي وو پر ټولو مې لیکل وکړل. بیا څه کاغذونه او قلم راته پیدا کړه. رڼا راته ویل هغه ټول کاغذونه دې څه کړل؟ ما ورته ویل له بده مرغه د ټولو پر مخ او څټ مې لیکنه وکړه. رڼا وویل دا لیکنې څه ګټه لري؟ ما ورته وویل زما د یوازیتوب د غم لړلو ساعتونو یوازیني ملګري دي. رڼا وویل نیم ساعت وروسته به یې درته راوړم او له دې سره ووته. رښتیا هم نیم ساعت نه و تېر شوی چې په بیړه راغلل او یوه ګېډۍ کاغذونه یې زما مخې ته واچول او ویې ویل سلګۍ رښتیا چې ستا وضعیت ډېر خواشینونکی او له خواریو ډک دی. ما ورته ویل چاره څه ده؟ دغه محنتباره شپې ورځې زموږ د خپلو همجنسانو د جنایتکارانو د لاس نتیجه ده. رڼا راته ویل تا ته ډېره په اندېښنه کې یم او ستا پر حال ژاړمه، خو څه وکړم چې ستا د همکارۍ او مرستې توان نه لرمه. ما ورته ویل مننه، زما اروا به تل درته دعا کوي. یې ویسته او راڅخه لاړه. یوه بحراني او له خواریو ډکه شپه مې تېره کړه. له هغه وخته مې چې د دې ښځې د راتلو خبر اورېدلی،
تل یې د لیدلو لیواله یمه چې خبرونه یې واورم. ټوله شپه مې په ناروغۍ رنځ او سوچ کې تېره کړه. په دې سوچ کې هم هغه خبرونه به چې له هغې څخه اورم شاید دردونکي وي یا به مې هم خوشحاله کړي. خو هر څه چې به مې سوچ کاوه داسې څه به مې نه موندل چې زما خوښي راوپاروي. څرګنده ده هغه مور چې خپل یوازینی او ګران اولاد یې ورک کړی وي او هغه پلار چې د خپل ټول عمر نتیجه له لاسه ورکړې وي. هغه مور او پلار چې ټول عمر یې خوارۍ ښکلي وي نه حال یې کېنولی وو په روزنه کې خپل ژوند قربان کړی وو. خو هغه نیالګی د نسپړلې غوټیو نارسېدلې میوې په شان شو. لا یې ترې خوند نه واخیستی چې د بشر ناولو لاسونو له بیخه وشکاوه او د هغوی د ټول عمر خوارۍ یې په اوبو لاهو کړې. په دې توګه به دغه مور او پلار د خپل عمر د پای په شیبو کې څه خوښي ولري. څرګنده د دغه خبرونه چې اورم دردناک او خواشینونکي دي. هر څه چې وي بیا هم یو خبر دی. زه خپل زړه نشم راضي کولی چې وایه نه وري، ځکه دا د هغو کسانو خبر دی چې له مرګ پوست او هډوکو څخه پیدا شوي یمه او دا د هغو کسانو خبر دی چې د مینې په لمن کې لویه شوې یمه. ټوله شپه مې په بېلابېلو سوچونو او ویرونکو خیالونو تېره کړه. کله به مې د درد له کبله ژړل. آخر هغه سهار راورسېده چې په تمه مې یوه اوږده شپه چې د یوې پیړۍ په اندازه یې ماته ځور او زحمت راکړ تېره کړه. خو کاشکې همغه شپه مړه شوې وای او داسې نامبارکه او تیاره سهار مې نه وای لیدلی. د لمر راختو 3 ساعته تېر شوي وو. د پښو یو ترپار مې واورېده چې زما د کوټې خوا ته رانږدې کېده. زړه مې په زوره زوره درزېده. اروا مې د هغه کس په پښو کې ښکته پورته غورځېده چې وړاندې راته. 2 کسه زما کوټې ته راننوتل. یوه مشره مېرمن او بله هم یوه ځوانه ښځه وه چې لږه ښکلا یې درلوده. له څېرې څخه یې جنایت او ناولتیا اورېدله. کله چې رانږدې شوه ویې ویل څومره بد بوی دی. ما ورته وویل دا وږمه د دې ښځې میلمه پالنه او دا بوی د دې ښځې د همجنسانو د جنایاتو او جفاکاریو بوی دی. وروسته دواړو خپلو پوزو ته دسمالونه ونیول او له ما لرې ودرېدې. ما ورته وویل هغه له رشد څخه چې راغلې ده ته یې؟ هغې راته ویل هو ما پیژنې. ما ورته ویل نه دا لومړی ځل دی چې وینم دې. څه وخت راغلی یې؟ هغې راته ویل پرون. ما ورته ویل مېرمنې د سوالو جواب توان نه لرم. زما د کورنۍ په اړه که هر څومره خبره یې راته ووایه. هغې راته ویل ستاسې کورنۍ نه پیژنمه. ما ورته ویل نو څنګه دې ویلي چې زموږ له کوره دې خبرونه راوړي دي؟ هغې راته ویل ته د حاجي جلیل لور سلګۍ یې؟ ما ورته وویل هو زه یمه. هغې راته وویل اوس مې وپېژندې. ستا د حال ټول تفصیل مې له هغې بوډۍ څخه اورېدلی دی. ما ورته ویل کومه بوډۍ؟ هغې راته وویل هماغه کس چې ته اوس ستا ملګری تېر ویستلی او غلا یې کړی. د هغې مکارې سپین سرې یادونه واقعا په ما کې یوه بېسارې غوسه او هیجان رامنځته کړ. بې واکه مې یو حرکت وکړ او وڅرخېدم. هغه ښځه رانږدې شوه او ویې پوښتلم څه در باندې وشول؟ ما ورته ویل هېڅ، هیله کوم خپلو خبرو ته دوام ورکړه. هغې راته ویل ستا هغه بله ملګرې چیرې ده؟ دا ځل د مشرې مېرمنې د خواشینۍ او وارخطایۍ وار و. ومې لیدل چې رنګ یې تک سپین والوته او ځان یې وبایله. ما ورته ویل د دې ښځې له وېرېدلې او وحشت وهلې څېرې څخه پوښتنه وکړه. وروسته مې ولیدل چې بیرته خپل عادي حالت ته راوګرځېدله او ویې ویل له چا ووېرېږم؟ له کشور څخه. هغه په رشد کې زما له شهرت څخه خبره ده او پر دې ویاړي چې زما په شاګردانو کې حسابیږي. هغه ښځه وڅرخېده او په یو ځانګړي ناز او ریشخند سره یې وویل مشره مېرمن ښه وایي. نو هغه بیا څه شوه؟ ما ورته ویل هغه ووژل شوه. هغې راته ویل د چا په لاس؟ ما ورته ویل د دغې مېرمنې په جنایتکارو لاسونو. مشرې مېرمنې وویل ما نه ده وژلې، په خپله یې تریاک وخوړل او مړه شوه. ما ورته ویل هر څنګه چې وراحته شوه هیله کوم خپل اطلاعات راته ووایه. هغې وویل هو 1 میاشت وروسته ستاسو په غلا کېدو پوه شوم. ټول رشد خبر شو خو له ما او څو نورو کسانو پرته بل څوک خبر نه شول چې ستاسو غلا کوونکي څوک دي. پولیسو هم منع کړی شول چې هغه بوډۍ پیدا کړي، که څه هم هغه لا په رشد کې ده. که اوس یې د ملیحې کورنۍ هم وویني وبه یې نه پیژني. ما ورته ویل څنګه؟ هغې راته وویل هغه بوډۍ په هغه څېره او قواره کې نه وه لکه د ملیحې د پلار حاجي په کور کې چې مزدوري کوله، بلکې پر مخ یې ورته کریم وهلی وو.
کله چې کار خلاص شو کریمي ورڅخه پاک کړل اوس به شیطان هم ونه پیژني. ما ورته ویل تاسو خو ترې خبر وئ او له کارونو هم خبره وې ولې مو پولیسو ته نه معرفي کوله؟ هغې راته ویل موږ د تأمیناتو مفتش یا هم ساتونکي نه یو، نه هم له دولت څخه معاش اخلو چې دا کارونه وکړو. ما ورته ویل د انسانیت لپاره به دې کړی وای. هغې راته ویل انسانیت پیسې دي. ما ورته ویل که مقصد مو پیسې وای پولیسو یا هم زموږ مور پلار ته په خبر ورکولو سره به مو ډېرې ترلاسه کړې وای. هغې راته ویل دا سمه ده خو دا ګټه په خوارۍ نه ارزي ځکه بیا به تل د محکمې د میز تر شا خبرې وکړو. بله دا چې دغې سپین سرې موږ ته ډېر خدمتونه کړي. زه اوس زما ملګري د هغې په لاس روزل شوي یو، هیڅ کله ورته خیانت نه کوو. پوه شوم چې دا ښځه هم د هغې بوډۍ او مشرې مېرمنې له ډلې څخه ده. ما وپوښتله زموږ په نه شتون کې زموږ میندې او پلرونو څه وکړل؟ هغې راته وویل څه له پاسه 7,000 ډالره د ټیلیګرافونو پیسې ورکړې خو ګټه یې ونه کړه لکه چې وینې هیڅ چا هم ستا د استوګنې ځای پیدا نه کړ. ما ورته ویل هغه زموږ څارونکی الیازغر او موټر چلوونکی څه شول؟ هغې راته ویل موټر یې په کرمانشاه کې وپلوره او دوی بل ځای ته لاړل، شاید په رشد کې وي خو هغوی به هم په بله څیره کې وي. ما ورته ویل هغوی هم ماسکونه ایښي وو؟ هغې راته ویل ماسک څه شی دی؟ ما ورته ویل مصنوعي صورت. هغې راته ویل نه یوازې په خپل مخ کې بدلونونه راوستلي وو چې ونه پیژندل شي، بلکې نومونه هم ستاسو د څارونکي الیازغر او موټر چلوونکي ظفر علي نه دي. ما ورته ویل نو څه دي؟ هغې راته ویل یو څه خپل نومونه بدل کړي خو اصلي نومونه یې نه دي معلوم، زه هم نه ورباندې پوهېږم. ما ورته ویل موږ خو دا ومنله چې زه به پوښتنه نه کوم او ته به ټولې خبرې کوې. هغې راته ویل ستا پوښتنې هم د پولیسو یا قاضیانو په شان دي، د سوالو جواب دا شکل مې هیڅ نه خوښېږي. ما ورته ویل خبره پوښتنه نه کوم ته یې ووایه. هغې راته ویل کله چې ټول رشد ولټاوه او ټولې ادارې بوختې وساتلې هیڅ نتیجه ترلاسه نه کړه. پلار دې له ډېره غمه ناروغ شو. په دې وروستیو ورځو کې مې واورېدل چې ناروغي یې ډېره سخته شوې. د ملیحې کورنۍ هم په فلاکت او بدمرغیو اخته شوې. پلار یې تر تهران، همدان او کرمانشاه پورې ورپسې سفرونه هم وکړل خو له نتیجې پرته رشد ته ستون شو. لکه څنګه چې ښکاري پلار یې په دماغي ناروغۍ اخته شوی او مور یې د غصې او غمونو له کبله مړه شوې ده. خو ستا مور ناروغه ده. زه د هغو کسانو په شان وم چې خوب ویني او دغو خبرو ته مې غوږ نیولی و خو هیڅ نه خورېدم. بیا یې زیاته کړه څه له پاسه 1 میاشت مخکې ستاسو یو خپل چې په انګلستان کې وراغی او ستاسو له پیښې خبر شو. وروسته تر دې چې څو شپې ورځې وژړل له هیڅ چا سره یې ونه کتل. یو ورځ یې کوټې ته ورغلل، هلته د هغه پر میز یو کاغذ پروت و او لیکلی وو زه په سلګۍ پسې لاړم، زه په لټون ټول وسایل په کار اچوم او ټولې سیمې به ولټوم، آخر به ژوندی یا هم مړه پیدا کړم چې د هغې خبر مې نه وي ترلاسه کړی. هیڅ کله به هم خپل کور ته نه ستنېږم. تر هغې ورځې وروسته څوک نه پوهېږي اوس هغه چیرې دی، هیڅوک هم ترې خبر نه دي. دا خبرونه دومره ویرونکي او ځورونکي وو چې بې واکه مې چیغې کړې بس دی، اورېدو ته نوره لیوالتیا نه لرمه. خپله څیرې بړستن مې پر ځان راکش کړه او زړه مې له حرکته پاتې شو. نه پوهېږم تر کومه وخته بې سده وم خو په یاد مې دي کله چې په خود شوم ځان مې نه پېژانده او په اغېزناک او خواشیني ډول مې شاوخوا ته کتل. حیران وم چې زه څوک یم او دا کوم ځای دی. شعور مې له کاره لوېدلی و او خپل چار چاپېر شیان مې نه احساسول. څو ساعته همداسې پاتې وم. آخر مې شکېدلی مزی لاسته راوړو پوه شوم چې څوک یم، چیرې یم او څه راباندې راغلی دي. کله د پلار کله د مور او تر هغه وروسته د خپل ګران کوژدن په سوچ کې شوم او ښه ډېر مې وژړل. تر یوې اوږدې ژړا وروسته ویده شومه. په خوب کې مې ولیدل په یوه بېګناه او ناپایه سارا کې یم. تیارو وریځو د اسمان شین مخ پټ کړی او په فضا کې یوه ویرونکې تیاره خوره ده. زه پکې یوازې یم او د ویرې په منګلو کې راښکېله یم. یوې او بلې خوا ته منډې وهم، د تېښتې لار لټوم چې له هغې وچې او تیارې سارا څخه خلاصه شم. مخې ته مې یوه ډله بېلابېل حیوانات لکه شرمخان، پړانګ، ګیدړه او نورې درندې وینم. د هغو په لیدو نوره هم وویرېدم. دغو حیواناتو له هرې خوا راښکېله کړم
هر یو زما د پښو لاس همداسې ستونی او د بدن د نورو برخو په خوړلو پیل کوي. زه هم له چیغو او کړیکو پرته بل کار نه لرم، خو د بدن رئیسه غړي مې چې لا پر ځای پاتې دي او دا احساسوم چې ژوندی یمه. د خپلو چیغو او کړیکو په لړ کې مې ولیدل چې د لمر خاته له لوري ګردونه را اوچته او زما خواته را روان شول. په ګردونو او خاورو کې مې یو ځوان او یوه جینۍ ولیده چې پر ممتازو آسونو سپاره او زما خواته را روان دي. چې روته یې ځیره شوم خپل ګران کوژدن همایون مې وپېژانده. هغه جینۍ هم اشنا ښکارېده. تر هغه وروسته مې هغه هم وپېژندله. هغه آسیا وه، هماغه فاحشه چې په لومړیو ورځو کې زما خواخوږې وه. دوی لا ماته نه وره رسېدلي چې آسي غشی او لینده راوښکل او ماته نږدې هغه پړانګ ته سیده کړ چې غوښتل یې زما سر غوڅ کړي. غشي شخ شو او پر ځمکه ولوېده. په نتیجه کې ټول حیوانات وتښتېدل. همایون را نږدې شو، زه یې په غېږ کې ټینګه کړم. د خوښۍ له کبله مې چیغې کړې او له دې سره له خوبه اوچته شوم. تر ډیره وخته مې پر خپل دغه ویرونکي خوب سوچ کاوه، دا چې دغه دوو کسانو له خوا له حیواناتو وژغورل شوم، نو د دې خوب له نتیجې څخه خوشحاله وم. خو آسیا، لیندا، غشو پړانګ ته حیرانه وم چې د دې برخې تعبیر څه دی. تر ډیره وخته مې د دې خوب په اړه فکر کاوه. د کوژدن تیرو خاطرو له هغه سره د کتنې هیلې په ما کې یوه بېساري خواشینۍ رامنځته کړه او په دې هیله بیا ویده شوم چې ګوندې د خوب پاتې برخه ووینم او د خپل کوژدن دیدار وکړم. زما ګران کوژدن او محبوبه، د خپلې بدمرغې مور او پلار په یاد کې مې څو لیکونه ولیکل او هغوی مې د خپل ژوند له ټولو خواریو او تاریخچې څخه خبر کړل. دا د یو څپرکی ستا په نوم ځانګړی کوم او ستا په وړاندې د خپلې مینې مسؤلیت ترسره کوم. خو خواشینی یم دغه لیک به چې اوس یې ستا په یاد لیکم د هغو نورو لیکونو په شان په مینهناکو تورو ډک نه وي چې ما به له رشد څخه درته لیکل، بلکې یو شمېر داسې توري به زما لیک جوړوي چې د بدمرغۍ او ماتم کیسې کوي. همداراز به د ناکامۍ او ناهیلۍ له تورو ډک وي. پرون یوه فاحشه چې له رشد څخه راغلې وه ویرونکي خبرونه راته راوړل. په ضمن کې زما د پلار د ناروغۍ، د مور د لیونتوب او ستا د سرګردانۍ خبره هم وکړه. کله چې خبره شوم تا زما د پیدا کولو لپاره خپله نیکمرغي او ځواني له پامه وغورځوله. په ښارونو او واټونو کې لالهانده شوی، ستا په باره کې مې مینه په زرګونو ځله زیاته شوې. خو زه به له خپلې دغې مینې څه ګټه واخلم؟ زه به ستا په لیدو بریالی نه شم. که کومه معجزه وشوه او ناڅاپه مو سره ولیدل، ډاډه یم چې وبه مې نه پېژنې. ته به یو بویناکه او ناولی وجود ووینې. ته به ترې وتښتې. هوکې د بشر جنایتکاره لاس د ذلت دغې ورځې ته وغورځولم. زما د خاله ګرانه زویه، څومره خوشحالونکې ورځې مو درلودې. کله چې به پوست والا راته و ستا لیکونه یې راکول، څومره به خوشحاله وم. ما به ستا لیک مخې ته کېښود. ستا په بلیغو او فصیحو عبارتونو کې به مې د خپل ځلانده راتلونکي د سعادت زیری لیده. هوکې دغه دی هغه راتلونکی چې په ټول ظرافت او ښکلا سره مې د هغه ستاینه کوله. دغه دی هغه ځلانده راتلونکی چې د تقدیر طالع او طبیعت لاسونو راته جوړ کړی. واقعا څومره ځلانده برخلیک او څومره مبارکې طالع. ښه به وي که خپل استوګنځی هم درته انځور کړم چې پوه شي روزګار څومره له عظمته ډک او لوړ موقعیت را بخلی او څومره لوی او له حشمته ډکه دستګاه لرم. ژوند مې په فاحشه خانه کې دی، خو باید ونه غولېږم. دا فاحشه خانه چې زه پکې اوسېږم لوړه ودانۍ ده چې ترتیب شوي خونې لري. په لومړیو ورځو کې د دوی په قول د دوی د پام څارنې او درناوي وړ ومه. د دغې ودانۍ په یوه ښکلې کوټه کې مې ځای درلود، خو تر څو میاشتو وروسته په دغې وژونکې او ساري ناروغۍ اخته شوم. اوس چې په داسې کوټه کې ځای راکړی چې تشناب او پخلنځي ته نږدې ده. د کوټې فرش مې نمناکې خاورې دي. هغه لوکس سامانونه او څیزونه چې زما اړتیاوې پوره کوي یو ډېر ناولی کټ دی چې له ما پرته به هیڅ یو موجود ان یو سپای هم ورباندې ویده نشي. یو خاورین لوښی د اوبو او یو ډېر خیرن تیلي څراغ چې غاړه څو ځایه ماته شوې او د کاغذونو ټوټې ورباندې نښلول شوي د رڼا لپاره لرم. هغه ملګري چې هیڅ وخت مې نه یوازې پرېږدي، سپږې دي او هغه غټ غټ موږکان دي چې زما د کټ شاوخوا ته پورته پورته غورځي او ناڅي. حیرانم چې د دغه کور موږکانې هم فاحشې
سپکې او د خپلو هم مهالو په شان جنایتکارې او غلي دي. که سمه څارنه ونه کړم په 2 ورځو کې به مې توشکه وخوري لکه اوس چې یوه څنډه ژولې ده. اوبه مې زهر، شهد مې زقوم او خواړه مې د ځیګر وینې دي. زما تر ټولو ښه تفریح زما د لیکنو مطالعه ده. له دې کبله نه فکر راته پاتې دی نه اروا، ځکه هر څومره چې خپل اوضاع او حال ډیر مطالعه کړم هغومره د بشر په بېرحمۍ، قسات او بېعاطفتوب اعتماد پیدا کوم. له بله پلوه 2 ناروغۍ رالوېدلي. زه یې له نه زغمېدونکو کړاوونو سره لاس و ګرېوان کړي یم. لومړی نری رنځ او دویمه سفلیس. دا 2 ناروغۍ هم زما او ستا د لطیفو او ښکلو همجنسانو د زحمتونو حاصل دی. د مرګ په دروازه کې ناسته یم. خپل نوبت ته انتظار کاږم او ګورم چې څه وخت د ژوند له محنت او خوارۍ څخه خلاصېږم. همدا وروستۍ برخه مې د خوښۍ او هیلې سبب جوړوي. دغه مې وضعیت ده. آیا بشر ته تر دې بل لوړ سعادت شته؟ آیا تر دې بلې لوړې او پیاوړې دستګاه ته تمه کولی شي؟ نو څه ته ګورئ؟ راځه لاسونه سره ورکړو له ژونده خوند واخلو. ګرانه همایونه، زه دې پیژنم او په روحیاتو دې هم پوهیږم. ستا اخلاق د دې زمانې له خلکو سره سازش نه لري او له دوی سره په ټولنه کې ژوند نشي کولی. دا زما اروا ده چې تا مخاطبوي او در سره غږیږي. راځه د دې نړۍ ژوند د دې نړۍ خلکو ته پرېږدو. موږ خپله لار ونیسو، یعنی د ابدیت په عالم کې سره واوسو. دا جلال، شکوا او لویوالی، دا له سعادت او خوښیو ډک ژوند، دا بېلابېل لطیف او وږمیز ګلونه، دا شنې او سمسورې دښتې، دا اسرار انګیزه غلي او په عین حال کې له ښکلا ډک غرونه، دا سترې ښکلې او اروا پارونکي منظرې، دا غلي ملایم او زړه راښکونکي رودونه، دا شنه ګنبد او دا نیلوفري چت، دا د لوی رود څپې، دا زړه راښکونکي او جذابه سپوږمۍ او ستوري، دا د لمر او سپوږمۍ زرینې وړانګې او بالاخره دا ټول موجودات چې د آدم او حوا د اولادې د خوشحالۍ لپاره پیدا شوي، هغوی ته پرېږدو. که د مینې لاپې وهې او د مینې او مینتوب دعوه کوي نو زما مل او ملګری شه. د ګور تنګه او تیاره کنده وټاکه، ځکه چې زه له تیارې کړکۍ څخه د بلې دنیا په زړه پورې منظره درښایم چې هیڅ زوال او فنا نه لري. چې خدای باقي وي هغه به هم باقي وي. قبر هغه دریچه ده چې کیدای شي بدمرغه خلک یې له سوریو څخه اسمانونه، خدایي ملکوت او تلپاتې جنت وویني. خو د ګنهګارانو او جنایتکارانو لپاره ویرونکې او تیاره کنده ده چې د ذوالجلال غضب او قهر ورباندې حکومت کوي او هلته یې بېلابېل عذابونه او خوارۍ برابرې کړي دي. بشر که وغواړي که ونه غواړي دغې دریڅې ته سقوط کوي او له هرې خوا ورباندې د تېښتې لاره بنده ده. اوس چې مو هر څومره له دې دریڅې لوېدل حتمي وي هغومره ښه دی. زه له خپل دغه سقوط څخه یوه خوښي لرم او هغه دا ده چې بدمرغه یم او مرمه. زما بدمرغي هم زما د خپلو اعمالو او کارونو نتیجه نه ده، بلکې د بشر د خیانت او جنایت منګلو زما ګریوان ونیوه، د ذلت او بدمرغیو په ډنډ کې ډوبه کړم. نو ولې په خپلې بدمرغۍ خوشحاله ونه اوسم؟ ولې مرګ ته لیوالتیا ونه لرم؟ تر ما وروسته به ستا ژوند هم له غم او اندېښنو سره مل وي. نو په دې توګه که رښتیا هم ما غواړې نو هر ځای چې ځم راپسې راشه. وایي زما پلار سخت ناروغ دی او بستر شوی دی، شاید اوس مړ شوی وي. وایي مور مې هم لیونی شوې. مرګ او لیونتوب 2 ورونه دي، بس هم دغه کفایت کوي چې ډبره راواخلي او خپل مغز ورباندې وټکوي. د ابدیت په نړۍ کې به څومره متناسب او له شوره ډک محفل ولرو. هلته بشر د قدرت او نفوس خاوند نه دی. هلته به له هر خیانت او جنایت څخه په امان کې یو. هلته د خالق د عدالت په پناه کې یو او له وړو پیښو څخه به هم خوندي یو. خدای دغه نړۍ د ازمایښت او ازموینې لپاره پیدا کړي. که هر څوک له دغه څخه روڼ او شفاف ووت په هغه دنیا کې به د هغه خدای جل جلاله په حمایت کې وي. هو رښتیا زه ولې ستا مرګ غواړم؟ ټول خلک له مرګ څخه ویریږي، شاید ته به هم ترې ویره لرې. خو په دغه 2 ورځو کې چې ماته الهامونه شوي زه یې ستا دیدار ته امیدواره کړې یم. له دې کبله پوهیږم چې د ژوند په دغو پاتې 2 ورځو کې به تا ونه وینم، بیا به دې حتمن په بله دنیا کې ګورم. تېره شپه مې خوب ولیده چې د هغه شرحه مې درته ولیکله. تا د هغو حیواناتو له منګلو څخه وژغورلم چې زما په خوړلو بوخت وو.
له تا سره بله جنۍ هم وه، خو د خوب له دغې برخې څه لاسته نشم راوړلی. آسیا یوه فاحشه ده چې په لومړیو ورځو کې زما څارنه کوله. ما فاحشه وویل تیر وتلم. هغه فاحشه نه وه او نه ده، بلکې هغه یې زما او زما د ارواخاتې ملګرې په شان بدلمنه کړه. هغه ډیره حساسه او هوښیاره وه او له هغې څخه مې داسې تورې اورېدلي چې د هغې له نورو هم جنسانو څخه مې نه دي اورېدلي. 2 میاشتې کېږي چې نه مې دلیدلې. وایي تل په سوچ کې ډوبه او غصناکه ده. آیا هغه به هم د دغو وینو څښونکو د ظلمونو شهیدوي او زموږ ملګرې به شي؟ که څه هم هغه راته ډیره هوښیاره او باخبره ښکارېده، خو داسې خبرې هم کولې چې معنی یې نه درلوده. نو زه احساسوم چې دماغ به یې خراب شوي وي. داسې ویل کېږي چې هغه یې هپنوتیزم کړي، خو زه باور نه کوم. پر هغې دومره مصیبتونه راوستلي چې حواس یې مختل شوي او عصباني ده. یو څه په هوش شوي او د تصمیم نیولو په هڅه کې ده. ویره لرم هغه هم د ملیحې په شان ځان وژنه ونه کړي. د اوس لپاره د نورو په اړه څه نه لیکم. یو څو کرښې به د ځان په اړه ولیکم. ګرانه همایونه، هغه څه چې تر دې مهاله مې د خپل برخلیک په اړه درته ولیکل او لیکونه مې ښکلي دي، د بیکارۍ د له منځه وړلو او د بوختیا لپاره وو. زه پوهیږم چې دا پریشانۍ او سولیدلې پاڼې به هم له ما سره مل خاورې شي. بیا هم که قضا او قدر زما تر مړینې مخکې یا وروسته تا ته در تسلیم کړلې، نورو نجونو او بېګناو ته به د درس یو عبرت وي. چاپ او خپرې یې کړه چې هغوی زما برخلیک خپل سرمشق کړي او په ځان ساتنه کې هڅه وکړي. ځان په پټو سترګو د نورو د ارادو تابع نه کړي چې د مکارانو او خاینانو په چل او دوکه د رسوایۍ او فحشا څا ته ونه لویږي. که طبیعت را سره ونه منله او دغه هیله مې د نورو حقو په شان را سره ګور ته لاړه، بیا هم اهمیت نه لري. دا به هم د خپلو نورو بدمرغیو او ناهیلیو ترڅنګ ښه وګڼم. تر دې زیات څه ولیکم؟ ستا هغه کوژدنه او مینه چې تر مرګه یې هیر نه کړې. سلګۍ. د پاڼه ورځې د ناول ډیرو قدرمنو اوریدونکو، دا وه د ناول 11مه برخه. تر بلې برخې پورې مو په لوی څښتن تعالی سپارم. ښاد و آباد اوسئ.